د نیوز پریس چینل لیدونکو السلام علیکم. ستړي مشئ په موکړه تازه لاندو مهمو خبرونو ته. جنرال اجمل عمر شینواری وایي د هر بلاک حق قیمت له 10 میلیونه ډالرو پورته دی او طالبان هغه په اوبو لهو کوي. د هرې بلاک حق چورلکې قیمت له 10 میلیونه ډالرو پورته دی او طالبان هغه په اوبو لهو کوي. د افغانستان د وسلوال پوځ مخکنی ویان جنرال اجمل عمر شینواری په کابل کې د یوې بلاک حق چورلکې د نسکورېدو په غبرګون کې ABN ته وویل چې د افغانستان له وسلوال پوځ څخه پاتې ټول حربي تجهیزات په ځانګړي ډول هوایي تجهیزات دوامداره ساتنې ته اړتیا لري. هغه زیاته کړه په اوسنیو شرایطو کې د افغانستان هیڅ یوه چورلکه هم د ګټه اخیستو وړ نه ده، ځکه چې د چورلکو د ساتنې دوره بشپړه شوې او هیڅ شخص حتی په سیمه کې هم د دې چورلکو د ساتنې ظرفیت نه لري. جنرال عمر شینواری وویل د طالبانو ډله یو شمېر هغه ناکامه پیلوټان چې مخکې د الوتنې اجازه نه ورکول کېده په زوره سره د دې چورلکې الوتنې ته مجبوروي او سربیره پر دې غواړي چې خپلو یو شمېر نالوستو کسانو ته د پیلوټۍ زده کړه ورکړي. دا په داسې حال کې ده چې د یوې امریکایي بلاک حق چورلکې قیمت چې د افغانستان وسلوال پوځ ته ورکړل شوی وی 15 میلیونه ډالره دی. تېره ورځ یوه امریکایي بلاک حق چورلکه د ملي دفاع پوهنتون په انګړ کې نسکوره شوه چې له امله یې 3 تنه مړه او 15 تنه ټپیان شول. او پنجشیر کې د مقاومت جبهې لخوا 2 طالب ځانمرګي بریدګر ووژل شول. پنجشیر کې سیمه ییزې سرچینې وایي چې 2 ځانمرګي بریدګر موخې ته له رسېدو مخکې د مقاومت جبهې ځواکونو لخوا پیژندل شوي او وژل شوي دي. سرچینې له هشت صوب ورځپاڼې سره په خبرو کې وایي چې دغه پیښه یکشنبه د وږي پر 20 د ماسپښین په 3 بجو شاوخوا د پنجشیر د درې ولسوالۍ په پاچوا سیمه کې شوې ده. د سرچینو په وینا 2 طالب ځانمرګي چې د تسلیمېدو په پلمه یې غوښتل د مقاومت جبهې د کسانو په منځ کې چاودنه وکړي، موخې ته له رسېدو مخکې د دې جبهې د ځواکونو لخوا په ډزو ووژل شول. سرچینې همداراز زیاتوي چې طالبان د سیمې اوسیدونکي د مقاومت جبهې ځواکونو پر وړاندې د خپل ځان د دفاع لپاره کاروي او سیمې اوسیدونکي په ګواښلو او جبري توګه غرونو ته بیولي دي. سرچینې زیاتوي چې طالبان همداراز د سیمې اوسیدونکي اړ باسي ترڅو د طالب جنګیالیو مړي له غرونو راښکته کړي. طالبانو تر اوسه د دغو ادعاو په اړه څه نه دي ویلي. دا په داسې حال کې ده چې له تېرې ورځې راهیسې د طالبانو او مقاومت جبهې ترمنځ د پنجشیر په ګڼو سیمو کې نښتې روانې دي. په دغو نښتو کې طالبانو ته درنه تلفات اوښتي دي. د ویلو ده چې طالبانو پرون یکشنبه عبدالله خیل سیمې ځوانان او سپین ږیري ټول کړي او غرونو ته یې بیولي ترڅو د دغې ډلې د وژل شویو کسانو مړي ښکته کړي. قدرمنو دوستانو له ملتیا مو مننه.